سياسي وپښتوني د عوامي نېشنل ګوند سیکرټري جنرال میا افتخار حسین وای د دوی ګوند په افغانستان کې د نجونو پر تعلیم د بندیز تل غندنه کړي او له اوسنی واکمن افغان طالبانو څخه یې هم د نجونو پر تعلیم د بندیز د پورته کولو غوښتنه کړې ده. اوس هلته د جینو په دغه تعلیم پابندي ده، دا موږ سل ځل غندنه کړې ده، سل ځله مو ته یاداش کړی دی او که دی ما سره کینی او زه ورته دا ویم چې دا ښځو باندې پابندي ده، دا ناجیزه ده، دا مطلب یې په کای کې ټیک کړي، دا غلطه خبره ده، دا مطلب داسې نه ده. په کار که زه یې بایکاټ وکړم، زه ورته یم چې په ښځو یې پابندي لګولې، بس زه خبرې نه کوم، نو هغوی چې نه کوي مه کوه، بس زه به خو پابندي ده. نو دا داسې خبره ده چې موږ د هغوی د حیثیت د تسلیمېدو خبره نه ده، دا یو حقایق دي، مطلب د حقیقت په بنیاد نن طالب په افغانستان کې ناست دی. اغلته چې ته د جینو د تعلیم خبره کې، نو بیا به دی ته وې، ته چې ټولې دنیا ته وې او ده ته وې، نو ممکن ده چې دی په خپله خبره باندې مطلب چې منځته راشي. میا افتخار حسین له ډیوه سره دغه خبرې په کوټه کې د خپلې دورې پر مهال کړي. دوی او د دوی د ګوند نورو مشرانو په کوټه کې د پښتون زده کوونکو سازمان یا پی ایس ایف په تربیتي غونډه کې شرکت کړی. په دې غونډه کې د پی ایس ایف پر تنظیم، تعلیم او د زده کوونکو پر ستونزو خبرې وسوې. د غونډې ویناوالو د پاکستان له حکومت څخه د بلوچستان په پوهنتونونو کې د عسکرو د شتون ختمول، د تعلیمي ادارو بجټ زیاتول، په ښوونځیو کې د مورنیو ژبو ورشو ول، د ټولو قامونو اتلان په نصاب کې شاملول، د لوستونکو د سازمانونو په تعلیمي ادارو کې بیا بحالول او د ښځو پر تعلیم د زور ورکولو ترڅنګ دوی پر کابل له واکمن طالبانو څخه د نجونو د تعلیمي درسګاوو د خلاصولو غوښتنې وکړې. پښتون ژوند فیډریشن مطالبه کوي د دنیا د قوتونو سره، د نړۍ د واکدارانو سره چې هغه په افغانستان کې د اقتدار خاوندان چې دوی پر کښېنولي دي، هغه په افغانستان کې ښځینه تعلیم ته وده ورکړي، ښځې او زنانه چې دي هغه تعلیمي ادارو ته او تعلیم حاصلولو ته پرېږدي. تشدد، استبداد، ساډوبۍ، زور واقعي بڼې وینئ، ډولونه وینئ. پښتون سټوډنټس فیډریشن د هغې خلاف ډېر څرګند دریز لري او ډېر عملی کردار ادا کوي. په غونډه کې شریک مرکزی او صوبایي مشرانو و زده کوونکو ته په مخاطب کولو سره پر دې خبرو په خپلو ویناوو کې زور ورکړ چې د امن، ورورولۍ، اتفاق او د کام د پرمختګ لپاره قلم او خپل سیاست دواړه د یو بل لپاره لازم او ملزوم عمل دی. حفیظ الله ستوری شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.